سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مخ روان وي. د یو نوي ویډیو او د یو نوي موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. نننۍ کومه موضوع چې کوم ده او کومه ویډیو ده، هغه ډېره زیاته ضروری ده. تاسو ټول زما دا هیله ده چې دغه ویډیو تر اخره وګورئ او معلومات واخلئ. بل ملګرو، لکه څنګه چې تاسو ټول ته معلومه ده، زه تل کوشش کوم چې تاسو به کمنټونه نه یو کمنټ انتخاب کوم او په هغه باندې تاسو ته یو ویډیو جوړ کوم او تاسو تفصیلی معلومات درکم. نو تاسو ټول کوشش کوئ دلته زما په یوټیوب چینل باندې چې کوم ده، تاسو خپلې پوښتنې چې کوم دي، هغه د کمنټونو په برخه کې سیکشن کې تاسو پرېږدئ او ان شاء الله نمبر په نمبر به زه د ټولو پوښتنو ته جواب ورکوم. ملګرو، نن چې کومه پوښتنه ما انتخاب کړې ده، هغه ډېره زیاته معنی کوي، ځکه چې کله څوک ملګري وګورم هغه هم دا ډېره پوښتنه کوي. او بل لارې چې په ټکټاک، په یوټیوب یا په فیسبوک هم دا ډېره زیاته پوښتنه کوي، او هغه دا چې زه کم کار وکم دلته یا کم فارماسون انتخاب کوم. خاص کر نن چې کوم دی د کار په حواله باندې زه یو څو خبرې کول غواړم، او خاص کر نن د نننۍ ویډیو چې کوم دا خلکو لپاره ده، څوک چې دلته دا پلان نه لري چې دلته پانتون وایي او دلته زده کړې وکړي او درس وایي مخکې لاړ شي، دا خلکو لپاره ده چې وطن کې یا درس نه دی ویلی یا کم درس ویلی دی، یا دلته غواړي چې یو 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 داسې مسلک انتخاب کړي او داسې کار وکړي چې په هغه کې آینده یې هغه کې د آینده جوړېدلی شي، او دی نه غواړي چې د پانتون ته لاړ شي یا درس مخکې وایي. نو هغو خلکو لپاره دغه ویډیو ده. نو داسې ډېر زیات خلک دي چې هغه نه غواړي پانتون وایي او بل دوی غواړي چې داسې یو کار یا داسې یو فارماسون انتخاب کړي چې هغه کې روپۍ هم ډېرې، بل دا چې هغه کې آینده خپل راتلونکي هم جوړېږي او وخت تېرېدو سره دې کې ستاسو تنخواه هم ښه کېږي، زیاتېږي او ستاسو آینده کې جوړېدلی شي. نو ملګرو، داسې یو کار دی چې هغه ډېر زیات دلته کارونو کې هغه لپاره خلک ډېر زیات ضرورت لري، او هغه د بجلی کار. بجلی یو داسې کار دی چې دا د کې پیسې هم ډېره ده، د تنخواه هم د کې ډېره ده، پیسې هم کې ډېره ده، بل دا چې تخپل کار هم اخیستلی شي او بل دې کې تخپل آینده کې هم جوړولی شي، په دې کې تخپل آینده جوړولی شي، یعنی دې کار کې ته پرمختګ کولی شي، دې کار کې آینده هم شته دی، مطلب تخپل کارونه اخیستلی شي، خپل ټیکې اخیستلی شي. کچری یو کس واړی دی کې فارماسینو کې، نو دا ټول نه بهترینه خبره ده. کچری تاسو دی کې فارماسینو کې، هغه نه بعد بیا تاسو عملی میدان ته راشي او تاسو عملی کار شروع کړي، نو دا ټول نه بهترین کار دی. د اول ورځ نه، د اول نه چې کله تاسو کار شروع کړي او تاسو فارماسینو کې احساس وړي ختن خای، تاسو به یو ډېر ښه کمپنی سره کار اخیستلی شئ او تاسو پرمختګ کولی شئ. بل داره که چیرې یو کس فارماسون ونه وایي، اکثر داسې ډېر ملګري زه پېژنم چې هغو بجلی کار کې کوم فارماسون نه دی ویلی، خو څلور او پنځه کاله یا درې کاله یې کړی دی، او هغه دومره تجربه لري، دومره هغه کې ټرین شوي دي، دومره زده کړه کړی چې هغه اوس خپل کارونه اخلي، خپلې ټیکې اخلي، هغه سره نور څلور پنځه لس پنځه لس خلک کارونه کوي. نو هغه عایدات هم ډېر دی، دینا پیسہ هم ډیر ده، بل کار هم خپل دی، سوسایټي هم خپل جوړ کړی ده، خلک هم د سرکار کوي. نو د دې لپاره بجلی واحد یو بهترین داسې کار دی چې د تاسو پرمختګ کولای شي، روپۍ کې هم ډیر ګټلی شي. هغه ملګری چې کوم نه غواړي دلته پانتون وایي، دلته زده کړې وکړي، دلته عالي تحصیلاتو ته مخکې لاړ شي، دوی غواړي چې دلته کار وکړي، خپل ژوند جوړ کړي، او طبیعي خبره ده ټولو دا کوشش ده چې پیسہ هم ډیر وګټي، نو بیا بجلی دوی لپاره بهترین کار دی. دا نه ډیر درون کار دی، نه سخت کار دی، ډیر اسانه کار دی، ډیر ښه کار دی، بل کارونه هم کې ډیر زیات دي، لکه بجلی کارکونو لپاره ډیر زیات دلته ضرورت دی. کچیر تاسو په ګوګل باندې سرچ کوي، په انټرنیټ باندې سرچ کوي، نو تاسو به تقریبا د 50 نه زیات 50% نه زیات تاسو به داسې کارونه پیدا کړئ چې هغه بجلی کارونه دي، او هغه ته د بجلی چې کوم خلک دی او کوم بجلی کار زده دی هغه ضرورت دی ورته، او د اول ورځ نه دی تنخواه کوي. بیا چې څومره ته پرمختګ کې، څومره ستا تجربه کېږي، ته څومره کار کوي، هغومره ستا تنخواه هم جګېږي. او بله خبره دا ده چې تاسو درې څلور کاله که دا کار وکړي، پوره هم زده کړو، په پوره سیستم پوه شو، نو تاسو خپله هم کې کار اخیستلی شئ، خپله هم ټیکې اخیستلی شئ، بیا به تاسو سره خلک کار کوي. نو زما هغه ټولو ملګرو ته دا مشوره ده چې کوم غواړي چې دوی لا په دې تبو تلاش کړي، په دې کوشش کړي چې دوی څه کار وکړي دلته، د کم ځینې شروعات وکړي. اول خو ټولنه بهترینه خبره ده چې تاسو فارماسون ته لاړ شئ، فارماسون وایي، د بجلی د برق فارماسون وایي، او هغې نه بعد به تاسو د عملي کار ته داخل شئ. نو دا ټولنه بهترینه او ښه طریقه ده، تاسو یو پروفیشنل شئ، یو مسلکي شئ، او بیا تاسو ښه پرمختګ کولی شئ، بل تاسو د ښه شرکتونو ښه کمپنیانو سره دلته کار کوئ. بل د بجلی کارونه چې کوم دی، هغه اکثر پنځه ورځې کارونه وي، نه داسې چې ټول هفته وي، ساسو هفته کې دوه ورځې رخصت وي، پنځه ورځې کارونه وي،
ټول نه آسان ترين کار دی، سپک کار دی، ښه کار دی. نو وختن میچ په دغه باندې څو خبرې وکم. زه هر چې کلام داسې څوک وګورم نه دا پوښتنه وکړي، نو اکثرا زه داسې مشوره ورکوم. نو هغه ملګري چې دوی لا په دغه کوشش کې دي چې دوی دا فیصله وکړي ځان سره چې کوم کار انتخاب کړي یا کوم فارماسیون انتخاب کړي، نو دا ټول نه بهترین انتخاب دی، بهترین کار دی، تاسو انتخابولی شئ. زه مطمئن یم تاسو به ښه راتلونکی ولرئ. نو مننه ملګرو، وخت په وخت په زه داسې کارونو باندې ویډیو هم جوړوم، فارماسیون باندې به هم ویډیو جوړوم، تاسو ته معلومات درکوم. زه تل کوشش کوم چې د ویډیو نه مخکې اول ټول تاسو ته دقیق معلومات والم، د صحیح ځای نه والم، د صحیح سورس نه والم، هغې نه بعد زه تاسو سره شریکم تر څو تاسو ته دقیق صحیح معلومات ورسیږي. نو مننه ملګرو، دغه ټولې ویډیوګانې زما د ټولو ملګرو سره شریکې کړئ تر څو ټولو ملګرو ته معلومات ورسیږي او دوی په خپل ژوند کې او د خپل راتلونکي په اړه باندې صحیح او بهترینې فیصلې وکړي. مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې مو په الله سپارم. په مخه مخه.